همدا وړیکه کلیک دی چې د دې په مرسته تاسې د ناسمو معلوماتو داخلولو او زیرمه کولو څخه مخنیوی کولی شئ. د دې پوسکالی په مرسته تاسې بیلابیل د معلوماتو ډولونه لکه ایډیو، انځورونه، ویډیو، بارکوډونه، یو انتخابه پوښتنه، یو څو انتخابه پوښتنې، متن، جی پي ایس کوردینات او نمبري ځوابونه ډاټا سرور یا د معلوماتو مرکزي زیرمه ځای ته لیږلی شئ.